موسی علیه السلام تورغر یا کوه تور ته روان و چې یو ځوان په مخه کې ودرېده او ورته ویل یا د خدای پیغمبره ته به له پاک الله دا پوښتنه کوې چې زما په تقدیر کې علم شته او که نه. موسی علیه السلام ورته ویل په دواړو سترګو. مازدیګر چې موسی علیه السلام ستنېده په همغه ځای کې بیا دا ځوان ولاړ و. ورته ویل چې زما پوښتنه دې څنګه کړه. موسی علیه السلام له غلی سو. بیا یې ورته ویل چې پاک الله ویل ستا په تقدیر کې علم نشته. دغه ځوان خواشینی سه ځړېدلی سر روان شه، خو لار کې ځان سره دا سوچ کوه خیر زما په تقدیر کې د علم نه وي، خو لاړ به سم د هغو خلکو په منځ کې به ډېر وخت تېر کړمه چې علم حاصلوي، یوه خاطره خو به په ژوند کې همدا راته پاتې سي. ځوان سبا یا بله ورځ روان سه، ډېر لرې ځای ته لاړ، درس یې شروع کړ، شپې ورځې یې خواري کوله، زحمت یې ګاله او د موسی علیه السلام خبره به یې یاد ته راتله چې ولا تقدیر کې علم نشته. له همدې وجې لا ډېره خواري کوله. وروسته ترې ستر عالم جوړ شه او خپلې سیمې ته ستون سه. په سیمه کې یو لوی علمي مرکز جوړ کړ چې شاګردان ورته ښه راډېر سو. نو لاړ موسی علیه السلام ته په همغه ځای کې ودرېده او ورته ویل یا د خدای پیغمبره تا خو ویل چې زما په تقدیر کې علم نشته، اوس خو زما نه ستر عالم جوړ شوی، پلاني ځای کې علمي مرکز ما دی. موسی علیه السلام حیران و. ده ته ویل چې سمه ده، زه اول ستا علمي مرکز ګورم، بیا به له خدای پاک سره دا خبره یادوم. ځوان ورسره ومنله. کله چې موسی علیه السلام د دغه ځوان علمي مرکز ته لاړ، که ګوري چې ځوانان راځي، دغه ځوان ته لاس په نامه ولاړ وي، احترام یې کوي، بیا ورنه درس شروع کوي. موسی علیه السلام حیران و. کله چې تورغر یا کوه تور ته لاړ، له پاک الله یې پوښتنه وکړه چې تا خو ویل د هغه ځوان په تقدیر کې علم نشته، خو اوس خو له هغه نه ستر عالم جوړ شوی. پاک الله ورته ویل یا موسی د دغه ځوان په تقدیر کې علم نه و، خدای لاړ، زحمت یې وګاله، شپې ورځې سبا کړې، خواري په ځان ډېره ویسته چې علم وکړي، نو ما یې هم تقدیر بدل کړ او اوس ترې ستر عالم جوړ شوی. نو ملګرو که تلاش کوئ تقدیر هم بدلولی سي، ځکه خو یو پښتون شاعر هم وایي په تدبیر که د کوټې سوری بند نه کړې، دا تقدیر دی چې سوری کوټه به څاڅي.